سلامونه ونیکې هیلې. نن پیلنۍ د راولمرز کال د سرطان یا چنګاښ د میاشتې 10مه چې د جولای له لومړۍ نیټې سره سمه ده. ستاسو پام را اړوم د مهال خبرونو ته. په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سر ټکي. په افغانستان کې له اړو کورنیو سره د مالي سرچینو د کمښت خبرداری د خوړو نړیوال پروګرام وایي یوازې تر راتلونکو څو میاشتو به د 5 میلیونو لپاره د مرستې توان ولري. د غصب شوو مځکو د راګرځولو هڅې. د عدلیې وزارت وایي په 11 ولایتونو کې 7 میلیونه جریبه مځکه څېړل شوې. د میرمنو له لورې د دوی د تولیداتو ته د بازار موندنې غوښتنه، خو د سوداګرۍ وزارت وایي د میرمنو له اقتصادي فعالیتونو ملاتړ کوي. دا هم پوره خبرونه. د خوړو نړیوال پروګرام به د اکتوبر تر پایه په افغانستان کې د بشري مرستو رسولو لپاره له مالي ستونزو سره مخامخ شي. په افغانستان کې د خوړو د نړیوال پروګرام مشر ټینګار کوي چې په څو میاشتو کې به له 5 میلیونو خلکو سره مرستې وکړي او له هغې وروسته مالي سرچینه به په واک کې ونه لري. په ورته وخت کې اسلامي امارات په هیواد کې د فقر او وزګارتیا د هوارۍ په موخه په افغانستان کې د پرمختیایي پروګرامونو په برخه کې د نړیوالې ټولنې د همکارۍ او زیرنې غوښتنه کوي. په افغانستان کې د بشري مرستو دوام لپاره له مالي ستونزو څخه د خوړو نړیوالې برنامې اندېښنه. د خوړو نړیوالې برنامې د وړاندوینې پر بنسټ د اکتوبر میاشتې لپاره به د خوراکي مرستو د وړاندې کولو لپاره پیسې په واک کې ونه لري. د دې بنسټ د افغانستان څانګې مدیر له رویتر سره په مرکه کې ټینګار کړی دی چې په افغانستان کې به د خوړو نړیواله برنامه تر راتلونکو څو میاشتو د 5 میلیونو تنو ته ځواب ویونکې نه وي. توقع ما از جامعه جهانی است که به کمک‌های خود با مردم افغانستان، با دختران، پسران، خانم‌ها و آقایان ادامه بدهد و تا ما بتانیم به نیازمندترین خانواده‌هایی که در افغانستان نیاز به کمک دارند و متکی به کمک‌های بشری هستند به خصوص در عرصه مواد غذایی به اونها رسیدگی صورت بگیرند. د خوړو نړیوالې برنامې همداشان ټینګار کړی دی چې د مرستو د وړاندې کولو او له مخکې ټاکل شویو پروژو پلي کېدو لپاره له همدا اوسه تر مارچ میاشتې $1 میلیارډ او له ژمي موسم مخکې تر اکتوبر میاشتې د خوراکي مرستو لیږد او د یخنۍ لپاره چمتووالي په موخه $100 میلیونه ته اړتیا ده. اسلامي امارات بیا د مرستې لنډمهاله بولي او په هیواد کې د پراختیایي پروژو پلي کېدو په برخه کې د نړیوالې برنامې د مرستې غوښتنه کوي. با هماهنگی با ادارات امارات اسلامی توزیع شود تا به مستحقین اصلی برسد و همچنان شفافیت به وجود بیاید و مشکلات در این ناحیه نباشه. دوم باید کمک‌ها از کمک‌های مقطعی و کوتاه مدت به انکشافی عبور بکنه و همچنان در عرصه زیرساختارها و زیربناهای کشور آنها نقش خود را ایفا نمایند تا مشکلات اقتصادی مردم افغانستان به گونه اساسی حل شود. خو په هیواد کې د بېوزلۍ او وزګارتیا د کچې ټیټېدو لپاره باید څه ګامونه پورته شي. تا کشور ما به رسمیت شناخته میشد از جامعه جهانی موجوداً خواهش میکنیم که کمک های خود ادامه بدن تا ما بتوانیم کمی زندگی روزمره خود به سر ببریم. اما تا که سیستم بانکی ما باز نشده با رسمیت شناختن خیلی ضرور است که به خاطر که ما هیچ داد ستودی نداریم با کشورهای دیگه چون نیاز است به جامعه جهانی که امروز ما کمک نماید. تعاملات منطقوی، تعاملات استراتژیک و تعاملات اساسی صورت بگیره. باورمند هستم که نظام اقتصادی افغانستان به طرف رونق و بهبود را پیدا میکنه. له دې سره مخکې له دې د واکپال حکومت چارواکو تل اقتصادي او بانکي بندیزونه او د هیواد د شتمنیو کنګل کېدل په هیواد کې د بېوزلۍ له لاملونو څخه یاد کړي دي. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازي توماس تویست د بهرنیو سیاستونو په چارو کې د ازبکستان له ولسمشر له ځانګړي استازي عبدالعزیز کامروف سره د افغانستان په اړه خبرې کړې دي. ښاغلي ویست په خپل ټویټر کې لیکلي چې د ازبکستان د ډیپلوماسۍ په برخه کې
او د افغانستان له خلکو سره د ملاتړ په برخه کې مهم او فعال رول لوبوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د سویلي او منځنۍ اسیا چارواکو د چارو دفتر په یو ټویټ کې لیکلي چې په دې کتنه کې دواړو لورو د سیمه ییز امنیت او سوکالۍ په برخه کې د دواړو هیوادونو پر ګټو هم خبرې کړې دي. د مځکو د غصب د مخنیوي کمیسیون د فعالیت له پیل راهیسې په 11 ولایتونو کې 2 میلیونه جریبه دولتي ځمکې څېړلې دي. د عدلیې وزارت وایي چې له غصب څخه خلاصې شوې ځمکې بیرته دولتي ادارو ته سپارل شوي دي او د غیر قانوني میشت ځایونو د پاکولو او څېړلو بهیر دوام لري. په همدې حال کې یو شمېر هیوادوال له اسلامي امارت څخه غواړي چې غصب شوې مځکې خلاصې او اصلي خاوندانو ته وسپاري. د عدلیې وزارت د شمیرو پر بنسټ د ځمکو د غصب د مخنیوي او بیرته راګرځولو کمیسیون د فعالیت له پیل راهیسې تر اوسه د هېواد په 11 ولایتونو کې 2 میلیونه جریبه کرهنیزه ځمکه چې دولتي ملکیتونه دي څېړل شوي دي. د عدلیې وزارت ویان وایي د ځمکو د استرداد پروسه روانه ده او تر اوسه 600,000 جریبه غصب شوې ځمکه دولتي ادارو ته سپارل شوې چې د بررسۍ په پایله کې 2,252,000 او 848 جریبه ځمکه بغیر له 3 ولایتونو چې بغلان، فاریاب او تخار ولایتونه په دې کې شامل نه دي دغه ځمکه په یادو نورو 11 ولایتونو کې امارتي تثبیت سوې او تشخیص سوې ده چې د دې له جملې څخه نږدې 600,000 جریبه ځمکه په کلي ډول استرداد سوې ده. د عدلیې وزارت هم د غیر قانوني میشتو ښارګوټو د اسنادو د بیاکتنې خبر ورکوي. د دغه وزارت ویان وایي تر اوسه د ګڼو ښارګوټو د ملکیتونو اسناد څېړل شوي چې ډېر ژر به یې پایلې له خلکو سره شریکې شي. تر اوسه پورې په کابل او ننګرهار کې د 9 لویو شهرکونو او سیمو او همدا ډول په کابل کې د 7 سیمو او شهرکونو دوسیې نهایي سوي دي او په نږدې وخت کې به د هغې نتایج له هیوادوالو سره هم شریک شي. په همدې حال کې هیوادوال هم له اسلامي امارت غواړي چې غصب شوې ځمکې بیرته خپلو اصلي مالکینو ته وسپاري. دولت امارات اسلامی میخواد که مردم کسایی که زورمندان در دولت که زور یگان کس نمیکشید پس هم کسایی که زمیناشون به زور گرفته شده پس برشون باید تسلیم داده شود. د دولتي ځمکو د غصب د مخنیوي کمیسیون تیر کال په کار پیل وکړ او د یو شمېر دولتي ادارو استازي غړیتوب لري. د خبرونو دوام تر دمې وروسته. بیا هم ښه راغلاست. څه باندې 50,000 سوداګرې ښځې په بېلابېلو سکتورونو کې په کار بوختې دي او د 50,000 تولیدي شرکتونو مشري هم د دغو میرمنو پر غاړه ده. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې دغه وزارت د ښځو له اقتصادي فعالیتونو بشپړ ملاتړ کوي. یو شمېر ښځینه متشبثینې له اسلامي امارت غواړي چې د دوی تولیداتو ته د بازار لپاره دایمي بازار رامنځته کولو په څیر نورې اسانتیاوې هم رامنځته کړي. رویا محمدی نږدې 10 کاله کېږي چې د لاسي صنایعو د تولید په برخه کې په کار بوخته ده او په خپل کارخونه کې هم د نږدې 10 نورو میرمنو لپاره د کار زمینه برابره کړې ده. د هغه په وینا له دې سره چې په دې وروستیو کې د تولیداتو د پلور بازار یې ښه شوی خو د واکپال حکومت څخه غواړي چې دوی لپاره دایمي بازار جوړ او نړیوالو بازارونو ته د هغوی د صنایعو صادراتو لپاره زمینه برابر کړي. رای دکان زیاد است، ما نمیتونیم دکان بگیریم، باز مجبور میشیم در کارخانه تولید میکنیم. همیشه فوکس ما سر نمایشگاه است که در کدام نمایشگاه ما بتانیم 10 تا 20 تا 30 تا لباس خود به فروش برسانیم. دیگه خواستم از دولت همی است که حداقل ما را در است دکان کمک کنن و متوجه باشن مواد خام ما را. ما مواد خام خریداری میکنیم بسیار به قیمت های گزاف. دهلیزهای هوایی را برای ما باز کنن و نمایشگاه های ملی و بین المللی را با سفرخورچش خانم ها چی کنن یعنی تهیه کنن و سپورت کنن ما را. لدې سره د صنعت او سوداګرۍ وزارت د سوداګرو میرمنو له فعالیت څخه د هر اړخیز ملاتړ څخه ډاډ سپاري. د دې وزارت چارواکي وایي دمګړۍ د میرمنو لخوا 15,000 تولیدي شرکتونه رهبري کیږي او شاوخوا 15,000 سوداګرې میرمنې په بیلابیلو سوداګریزو سکتورونو کې په کار بوختې دي. ارقام دقیقی که پیش ماست، ما 5,000 شرکت رسمی پیش ما ثبت است از بانوان متشبث و بیشتر از 50,000 بانوان متشبث در افغانستان هستند که در بخش‌های مختلف کار میکنند و اونا
فعالیت دارن و میتونن یک لقمه حلالی رو به خانه خودشان بیارن و ما همیشه از بانوان متشبث در افغانستان حمایت کردیم. له دې سره مهاله د اقتصاد وزارت هم د سوداګرۍ په سکتور کې د میرمنو کار د هیواد اقتصاد په وده کې مهم بولي. تشبثات کوچک یکی از راههای رسیدن به توسعه اقتصادی است و خوشبختانه در این قسمت وزارت‌های مربوطه خصوصا وزارت تجارت در اینجا پیشگام است، سهولت‌های لازمه برای در بخش بازاریابی تولیدات و محصولات بخش‌های مختلف یا اصناف مختلف صنایع دستی یا تولیدات داخلی را که از طریق تشبثات کوچک صورت میگیره سهولت‌های لازم در قسمت است. مخکې دې هم د صنعت او سوداګرۍ وزارت ویلي و چې د کورنیو تولیداتو د ودې او هغه ته د بازار موندنې لپاره تمه ده په روان کال کې 10 ستر نندارتونونه ترسره شي چې په هغه کې سوداګرې میرمنې هم ګډون کوي. او دا چې په دې وروستیو کې په بلخ ولایت کې د لمریزې برېښنا کارول ډېر شوي دي. د لمریزې برېښنا یو شمېر پلورونکي وایي چې د دې اقتصادي بڼې له امله خلک د اړتیا وړ برېښنا رسولو لپاره د لمریزې برېښنا کارول ته مخه کړې ده. یو شمېر ښاریان د لمریزې برېښنا کارول ښه او اقتصادي چاره ګڼي. په دې وروستیو کلونو کې د کورونو د روښانه کولو او همداشان د کار په برخه کې د برېښنا د برابرولو په موخه له لمریزې برېښنا څخه ګټنه ډېره شوې ده. په مزار شریف ښار کې یو شمېر سولر پلورونکي وایي خلکو په ځانګړې توګه د کلو اوسېدونکو د خپلې برېښنا د برابرولو لپاره سولر ته مخه کړې. د دې په وینا په وروستیو کې حتی ځینې فابریکې هم د اړتیا وړ برېښنا له سولر څخه لاسته راوړي. و زمانی که از مزایای از آگاهی پیدا کردن علاقه‌مندیشان بیشتر شدن، خصوصا در بخش زراعت، در بخش برق خانه فامیل ما داریم، مال فابریکات داریم که از این برق سولری استفاده میکنه به خاطر سهولتایی که سولر داره. قبلا که بود تنها برندهای خارجی را ما داشتیم، سولر می آمد از خارج از کشورهای همسایه وارد افغانستان میشد و در بازارات توزیع میشد. اما فعلا خوشبختانه کشور ما قادر به این شده که تولیدات و سطح تولیدات، کیفیت تولیدات خود بالا ببره که ما خوشبختانه فعلا فابریکای داخلی هم داریم که به تولید سولر علاقمندی دارن و سرمایه گذاری در این عرصه بسیار زیاد شده. یو شمېر هیوادوال هم د خپلې اړتیا وړ برېښنا د برابرولو لپاره د سولر له کارونې څخه راضي دي. د دوی په وینا د سولر سیستم په کورونو کې د برېښنا د وړتیا پوره کولو لپاره یو ښه انتخاب دی او ښاریان کولی شي په لږې پانګونې سره دایمي برېښنا ولري. ما در خانه سولر استفاده میکنیم و خاطر از اقتصادی بسیار خوبش است. دیگه یخچال مثلا چند گروف و متر چیزا همه از سولر استفاده میکنیم. با خاطر از اقتصادی است، کاری غریبا هستن، یعنی بسیار مردم خوش است از این. سولر در این وقتا بسیار خوب است. سولر مردم زیادتر استفاده میکنن، بالخصوص نفرای اطراف از سولر استفاده میکنن، از سولر برق به دست میارن و بهترین گزینه بر مردمای نادار سولر خوبتر است که برق به دست بیارن. د برېښنا د لوړې بیې له امله اقتصادي ستونزې یو له هغو مواردو څخه دي چې ډېری خلک له لمریزې برېښنا څخه ګټه پورته کړي. د اوبو او برېښنا وزارت په دې وروستیو کې ویلي چې د لمریزې برېښنا په برخه کې د لا زیاتې پانګونې هڅې دوام لري. په پای کې هم د سبا ورځ د هوا د حالاتو وړاندوینه له ملتیاو مننه کوم. تر بیا ښې چارې.